سلام ګرانو لیدونکو، د نن ورځې څو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینې یوټیوب چینل څخه. صالح وایي خلیلزاد په بې شرمۍ سره لا هم طالبانو ته لابي کوي. امرالله صالح د خلیلزاد د تازه خبرو په غبرګون کې ویلي چې د افغانانو او په ځانګړې توګه د شمالي چلوالي تر ټولو ستره غلطي پر امریکا باور و. نوموړي لیکلي که موږ پر امریکا باور نه وای کړی نو نن به نه موږ په دې حالت کې وو او نه افغانستان. صالح لیکلي د امریکا لپاره چې ځان سوپر طاقت ګڼي دا د شرم او ماتې ځای دی چې د یو قانوني دولت پر ځای یې پاکستان په لاس جوړ شوي ترهګرې ډلې سره معامله وکړه او واک ته یې ورسوه. نوموړي زیاته کړې هیڅ با وجدانه افغان به د خلیلزاد دا خیانت هیر نه کړي چې د پاکستان استخباراتو سره یې لاس یو کړ او افغانستان یې تباهۍ لارې ته برابر کړ. طالبان بیا وایي خلیلزاد حقیقت ویلي ځکه تښتېدلي سیاسون نور د خلکو منځ کې منفور شوي. ملا برادر ترکیې ته له افغان کډوالو سره ښه چلند وکړئ. د طالبانو د حکومت د ریاست الوزرا مرستیال ترکیې ته تللی او د یاد هیواد له بهرنیو چارو وزیر حقان فیدان سره یې هم کتلی دی. د هغه دفتر ویلي چې په یاده کتنه کې د اقتصادي همکاریو په پراخېدو سوداګرۍ او د کډوالو د موضوعاتو په ګډون په دوه اړخیزو موضوعاتو خبرې شوي. د ترکیې د بهرنیو چارو وزارت پر خپل رسمي ټویټر پاڼه د عبدالغني برادر او د ترکیې د بهرنیو چارو د وزیر حقان فیدان د لیدنې تصویرونه خپاره کړي او لیکلي دي چې دوی په انقره کې سره کتلي دي. د ملا برادر دفتر هم په یوه خبر پاڼه کې کښلي چې دوی به دې کتنه کې د دوه اړخیزو مناسباتو، سوداګرۍ، سیمه ییز اتصال او دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي همکاریو د پراختیا په اړه خبرې کړي. په دې اعلامیه کې راغلي چې دوی د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ ګډې خونې پر جوړېدو، د دواړو هیوادونو ترمنځ د هوایي دهلیز پر پرانیستلو، د ترکي پانګوالو له لوري په افغانستان کې د پانګونې پر زیاتوالي او افغانانو ته د ویزو په ورکړه کې د اسانتیاو په برابرولو هم غږېدلی دی. د ملا برادر دفتر زیاته کړې چې هغه په دې کتنه کې له ترکیې غوښتي چې په دې هیواد کې له میشتو افغان مهاجرینو سره ښه سلوک وکړي. سیګار وایي افغانستان کې د کوکنارو کښت کم شوی خو د نشه یي توکو سوداګري روانه ده. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړې څارونکې اداره یا سیګار وایي چې په افغانستان کې د کوکنارو د کښت منع کولو سره سره بیا هم د نشه یي موادو سوداګري دوام لري. د سیګار په تازه راپور کې راغلي چې د افغانستان په ټولو ولایتونو کې د کوکنارو د کښت د اندازې په اړه راپور او عمومي معلومات نشته، خو د دوه ولایتونو تخمیني راپورونه ښیي چې په افغانستان کې د کوکنارو کښت کم شوی دی. د سیګار څېړنه ښیي چې د کوکنارو د کښت منع کولو سره په افغانستان کې د کیمیایي نشه یي موادو تولید او د سیمې هیوادونو ته د دې نشه یي موادو قاچاق ډېر شوی دی. د عمران خان میرمن وایي له خپل خاوند سره یې زندان کې کتلی او د هغه د روغتیا په اړه یې ډاډ ورکړی دی. د پاکستان د پخواني صدراعظم عمران خان میرمن بشرا بی بی نن د اګست په لسمه رویټرز خبري اژانس ته ویلي چې له عمران خان سره یې د هغه له نیول کېدو وروسته د لومړي ځل لپاره کتلی دی. بشرا بی بی د عمران خان د روغتیا په اړه ویلي چې هغه ښه دی. عمران خان تېره اونۍ د فساد په تور په بند محکوم شو او په سیاست کې هم د 50 کلونو لپاره له ګډونه منع کړل شو. د عمران مدافع وکیل نعیم پنجوتا ویلي هغه او نور قانوني ټیم ته یې عمران خان سره د لیدو اجازه نه ده ورکړل شوې. پنجوتا ویلي د زندان ساتونکی ورته ویلي چې یوازې د هغه میرمن عمران خان سره د لیدو اجازه لري. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت د شورا ویاندو وایي چې واشنګټن له افغانانو سره د مرستو کلکه څارنه کوي چې سم ځای ولګول شي. جان کربي دا خبرې پرون وروسته تر دې امریکا غږ ته وکړې چې د امریکا د استازیو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې مشر مایکل مکال وویل دا د غندنې وړ ده چې د امریکا د مالیې ورکوونکو پیسې د طالبانو په څېر د ترهګرې ډلې جیبونو ته کوي. ښاغلي مکال د ولسمشر بایډن له حکومت څخه په دې برخه کې د وضاحت غوښتنه کړې ده. روسیه تر دې چې طالبانو د 2021 کال په اګست کې کابل ونیوه، د امریکا متحده ایالتونو د افغانستان له خلکو سره 2.3 میلیارد ډالر بشري مرسته کړې ده. د افغانستان بانک وایي افغانۍ د نورو اثارو پر وړاندې خپل ارزښت ثابت ساتلی. د افغانستان بانک ویلي چې د 1 میلیارد د نویو چاپ شویو افغانیو یوه ستره برخه چې ترلاسه کړې ده او د افغانستان بانک او خصوصي بانکونو له لارې په منظمه توګه ویشل شوي دي. د افغانستان بانک سرپرست ویلي چې دغه بانک د بهرنیو اثارو په وړاندې د افغانیو ارزښت ثابت ساتلی دی. د انفلاسیون کنټرول، د اسلامي بانکوالۍ د سیستم جوړېدل، د پیسو د خدمتونو شرکتونو او صرافیو ته د جوازونو د ورکړې د سیستم فعالېدل او په پانګونو کې د خلکو د پیسو په ورکړه کې زیاتوالی د افغانستان بانک د تېر یوه کال تر ټولو مهمې لاسته راوړنې
خودل شوی دی. بلخوا د افغانستان بانک مسئولین د پرسو بیا انفلاسیون د کموالی خبره کوي او وایي چې د پیسو د زیرمو په مدیریت سره په بازارونو کې د اثارو اړتیا پوره شوې ده. د افغانستان بانک د معلوماتو له مخې دغه بانک پروسه کال د هیواد په مالی نظام کې د لویو نقدي معاملاتو 1568 راپورونه او د مشکوکو معلوماتو 418 راپورونه ترلاسه کړي دي. دغه راز په دې موده کې 100 مشکوکې مالی قضیې څیړل شوي او په پایله کې 10 قضیې د قانون د تنفیذ ادارو ته سپارل شوي دي. جو بایدن کانګرس ته ویلي اوکراین ته 14 میلیارد ډالر دفاعي بودیجه تصویب کړی. د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر جو بایدن له کانګرس څخه وغوښتل چې له اوکراین سره د 14 میلیارد ډالر دفاعي بودیجه تصویب کړي. د اسوشیټډ پریس خبري اژانس د راپور له مخې له اوکراین سره د روان کال تر پایه د بشري مرستو په برخه کې د نورو 8 میلیارد ډالرو مرستو غوښتنه هم شوې ده. د پروسه کال له فبروري را په دې خوا چې روسیې پر اوکراین غیر مجبریت کړی، تر اوسه واشنګټن له دغه هیواد تر 15 میلیارد ډالر ډېره مرسته کړې ده. پاکستان کې سبا د شهباز شریف د سرپرست ځایناستي د ټاکلو پریکړه کېږي. پاکستان رسنۍ وایي اټکل کېږي چې د دغه هیواد د سرپرست صدراعظم د غوروي لپاره به سبا پریکړه وشي. د پاکستان ډال ورځپاڼې نن راپور ورکړ چې صدراعظم شهباز شریف په پارلمان کې د اپوزیسیون مشر راجا ریاض بیا سره کتلي دي، خو تر اوسه دوی عمومي انتخاباتو په اړه څه نه دي ویلي. د پاکستان د اساسي قانون له مخې د پارلمان تر مرحل کېدو وروسته باید د 9 ورځو په ترس کې ټاکنې وشي. د پاکستان پارلمان د چهارشنبې په ورځ خپله وروستۍ غونډه کې وکړه او په دې ډول د ائتلافي حکومت چارې پای ته ورسېدې. د نوي سرپرست تر ټاکلو به شهباز شریف صدارت چارې مخته وړي. وروسته خبر ده چې بهرنیو پانګوالو د نوي کابل ښار پروژه کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې. د کور او ښار جوړولو سرپرست وزیر له یو شمېر بهرنیو پانګوالو سره په نوي کابل ښار کې د پانګونې په موخه کتلې دي. یادو پانګوالو د نوي کابل ښار پروژې په بېلابېلو برخو کې د پانګونې په اړه لیوالتیا ښودلې او زیاته کړې ده چې که زمینه ورته برابره شي، د نوي کابل ښار کې به د مسکن په جوړولو، برېښنا تېرولو، سړکونو لومړۍ درجه زیربناو چارو او دغه راز د اوبو په رسولو برخه کې پانګونه وکړي او د کابل نوي ښار او اوسني کابل ښار ته به د پنجشیر اوبه راورسوي. په ورته وخت کې د کور او ښار جوړولو سرپرست په دغه کتنه کې ویلي چې د سرپرست حکومت د ټولو کورنیو او بهرنیو پانګوالو په کلکه ملاتړ کوي، زمینه ورته برابروي او هڅه کوي چې پانګوالو ته په افغانستان کې د پانګونې په برخه کې اسانتیاوې رامنځته کړي. نوموړي همدارنګه پانګوالو ته د امکان تر بریده د هر راز مرستې او همکارۍ ډاډ ورکړ او یادونه یې وکړه چې د پانګوالو وړاندیزونه به د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت سره شریک کړي. خبرمنو کتونکو، دا د نن ورځې تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه. خبران مهم خبرنا راپورونه چې زه ستاسو سره حضور ته درحاضرېږم. په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.